الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. هر قسم حمد و ثناء خاص الله لرا دی، درود و سلام دیوی امام الانبیاء خاتم الرسل محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندی. زما ورونو، ستاسو په مخ کې تیر درس کې، تیر بیان کې گفتگو بیان دی ځای ته رسیدلی وو چې په انسانانو کې عیوب چې دی دا یو خلقی د دې عادتونه یي، چې دا خلقی ذاتی کمزوریانې عیوب دا کلیتن زایلیدی نسی، او گناهونه او هغه د شرع خلاف کم چې موږ او تاسو کارونه کوو هغه بیا اختیاری وي. انسان په اختیار کې هغه که وغواړي شرع مطابق عمل کوی سي، او که وغواړي هغه شرع مطابق عمل کوی سي، همدغسې د شرع خلاف هم هغه عمل کوی سي. دا د ده په اختیار کې دي چې دې ته موږ گناهونه وایو. ځکه امام الانبیاء حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا دعا به کول چې اللهم اغفر ذنوبي واستر عیوبي، یا الله زما گناهونه معاف کی، زما په عیبو باندې پرده واچی. ستار د الله صفت دی، ستار العیوب، چې په عیبو باندې د خپل په بندگانو د بندگانو عیوب باندې هغه پرده اچوي. دغه صفت باید په انسانانو کې هم وي چې انسانان د یو بل عیبونه، یو مسلمان د بل مسلمان عیبونه باید هغه پټ کړي، په هغه باندې پرده واچوي. ځکه دا خلقی کمزوریانې، ذاتی کمزوریانې، دا کلیتن زایلیدی نسی، ختمیدی نسی. ځکه د دوی افشا کول، بل چاته بیانول، د یو بل مسلمان ورور بدګویی کول، دا بیا فضول خبره دی. چاوی څنګه په ښه انداز باندې خلق پویول، دا هغوی انداز ته وګورئ څنګه لطیف عمده انداز به خپلول، او خلق به پوی کړل د خبرې څخه. سیدنا عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما په مجلس کې یو وار د یو چا بد اخلاقۍ په باره کې خبره وسو، د یو چا بخیلی په باره کې خبره وسو. تو سیدنا عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ هغه سړی ته متوجه سو، ورته وایي: ای سړیه، که چیرې ته یو د یو چا سر غوڅ کړي، بیرته ته هغه لګوی سي د هغه سړی اندام سره، جسم سره؟ نو په مجلس کې چې کوم کسان موجود وو هغوی وویل دا خو نشي کیدلی. بیا پوښتنه وکړل: که چیرې ته د یو سړی لاس مات کړي، پری کی، آیا ته د هغه لاس بیرته ته جوړوی سي، بیرته ته هغه سره جسم سره لګوی سي؟ بیا خلکو وویل نه، دا خو نشي کیدلی. دریم وار بیرته بیا سوال وکړل: که چیرې ته د یو سړی پښه غوټ مات کړي، بیرته ته هغه اندام سره، جسم سره ته جوړ ورکوی سي؟ بیا خلکو وویل نه.
الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ورته ویل کچری ته د انسان خلقی شیانو کی تغیر او تبدل نشه راوړلی نو د انسان هغه د انسان خلقی شیانو کی ته تبدیلی نشه راوړلی نو بیا دا هغه په عاداتو کی ته څنګه به تبدیلی راوړی ځکه چې دا عادات او ملکات دا وخت تیریدو سره په انسان کې راسخ شي بیا په دیو کې تغیر او تبدل راوړل دا ډیر دشوار یو ډیر مشکل وي ځکه انسان یو خیر خواهانه خپل مسلمان ورور ته نصیحت کوي سي هغه یې علیحده کې بیا ورته ذکر وکړي پتا کې دا کمزوریان استا پتا کې دا د شرع خلاف کارونه استا باید تینه ته د دینه ځان وساتي لیکن نن سبا موږ وینو ورونو هغه خیر خواهانه نصیحتونه نسته بلکې موږ د یو بل انسان د عیبو ذکر کوو صرف د خپل د نفس خواهشاتو تسکین دپاره هغه افشا کوو بل چاته هغه بیانوو د دې مقصد صرف او صرف دای چې یو بل انسان موږ په بل د بل انسان په مخ کې تذلیل کو د هغه تحقیر کو د هغه توهین وکړو ځکه زموږ شرع د دینه موږ سخت انداز سره منع کوي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دا خبره موږ ته واضح کړې دی په ادب المفرد کې نبی علیه الصلاة والسلام دا روایت موجود دی چې یو سړی په مخ کې د یو چا بدګویي وسي د یو چا غیبت وسي دا سړی خپل مسلمان ورور دپاره دا هغه دفاع دپاره کوشش کوي نو الله تبارک و تعالی د دنیا او آخرت کې اجر جزیل ورکوي د ته اجر او ثواب ورکوي او کم سړی چې د ده په مخ کې د یو بل مسلمان ورور غیبت وسي دا هغه بدګویي وسي دا هغه دفاع نه کوي الله تبارک و تعالی دغه انسان ته دنیا او آخرت کې سزا ورکوي او بیا دا خبره واضح کړل چې انسان خپل خوله ته څونه چې ګولې او لقمې پورته کوي ټولو نه بده لقمه هغه دا دی چې انسان د یو بل انسان عیوب بل چاته بیان کی غیبت دا هغه وکړي چغلي دا هغه وکړي دا په ګولو کې په لقمو کې ټولو نه بدترین ګوله دې ته نبی علیه الصلاة والسلام ویلی دی چې غیبت څه شی دی غیبت دا دی چې ان تذکر اخاک بما تکره چې ته خپل د ورور ذکر په دغه انداز باندې وکړي چې هغه یې واوري دا ستا بیان یې هغه خوښ نه کړي هغه په دې باندې خفه سي ناراض سي په دغه انداز باندې ته گفتگو وکړي او بیا که چېرې هغه عیب په هغه ورور کې پکښي کې وي نو دا د هغه غیبت دی ته یې ذکر کوي بل چاته بیانوي افشا کوي او دا عیب دا کمزوري ستا په هغه مسلمان په ورور کې موجود وي نو دې ته نبی علیه الصلاة والسلام دا فرمایي دا خو غیبت دی او که چېرې ته یو عیب بل چاته افشا کوي د یو ورور او هغه عیب په هغه کې نه وي نو بیا دې ته نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي فقط بهتته دا خو بهتان دی چې تا بهتان په بل مسلمان باندې تا وتړل دې ته بهتان ویل کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو واضح مثال څخه د دې غیبت قباحت موږ او تاسو ته ذکر کړی او بیان کړی دی نبی علیه الصلاة والسلام پر لاره تیریدل صحابه ورسره وو نو نبی علیه الصلاة والسلام پر لاره کې یو خچری ولیده چې هغه مردار شوی و بدبوردار شوی و صحابه کرام مخاطب کړل نبی علیه الصلاة والسلام دا فرمایي چې قسم دی په الله باندې چې انسان د دغه مردار غوښې څخه اخري دونه اخري چې خپل ګیډه یې موړ کړي دې نه دا خبره بهتر دی چې هغه د یو مسلمان غوښه اخري دا خبره بهتر دی چې دا مردار د مردار دا خچر دی اوس پروت دی د دې غوښه انسان دونه اخري چې خپل خټه یې موړ کړي د دې نه چې هغه د یو مسلمان غوښه وخوري دا یو ډیر واضح مثال نبی علیه الصلاة والسلام زموږ او ستاسو په مخ کې بیان کړل
چې د دې مقصد هم څه شی دی؟ د دې مقصد هم دا دی چې د یو مسلمان عزت حفاظت وسی. چې کم آیت ما ستاسو په مخ کې تلاوت کړ د سورة الحجرات آیت، په هغه کې هم الله تبارک و تعالی د دې خبرې ذکر کوي چې ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه، آیا په تاسو کې څوک دا خوښوي چې خپل د مړې ورور غوښه وخوري؟ یقینا په تاسو کې یوم دا خبره خوښوي نه. لیکن دا غیبت کول بیاینه هی دغسې دي لکه څنګه چې یو سړی خپل د مړې ورور غوښه وخوري. ځکه وویل چې ولا یغتب بعضکم بعضا، چې تاسو کې یو د بل غیبت باید تاسو ونه کوي، د یو بل چغلی باید تاسو ونه کوي. یو ډیر نفیس انداز ستاسو ته بیان کم، زموږ اسلاف څنګه خلق یو ښه انداز باندې خلق به پویول. علی بن حسین بن علی بن ابی طالب، دې ته یو سړی راله د دې خاندان غیبتی کول چغلی کول د هغوی عیب بیانول، نو دا سړی ته علی بن حسین بن علی بن ابی طالب څنګه فرمایي؟ وای ان کنا کما قلت فنستغفر الله، که چرې ته چې څه خبره کوي هغه عیبونه په موږ کې وي، فنستغفر الله، موږ الله نه بخښنه غواړو. و ان لم نکن کما قلت فغفر الله لک، که چرې ته چې څه خبرې کوي څه چې عیبونه زموږ ته بیانوي او په موږ کې دا نسته، الله دې تاو بخشي. سبحان الله، زموږ اسلاف څنګه کردار او څنګه گفتار والاو، دا خبره چې واورېدل دا سړی نو هغه دونه متاثر سو، مخته سو، او د علی بن حسین تندی مچ کړل او بیا خپل په فعل باندې نادم سو او خپل فعل آینده دپاره ترک کړ. زما ورونو، دا کردار زموږ د اسلافو. یو سړی دام صفت الصفوه کې دا دواړه خبرې موجود دي. یو سړی یو بزرگ عالم ته راله، هغه ته شکایت کوي چې فلان سړی ستا په باره کې دا بدګویي کوي او دا خبرې کوي. نو دا سړی، دا بزرگ دې سړی ته څه وایي؟ ده ته وایي، ایا شیطان تا نه علاوه بل قاصد ونه لیدل؟ ته یې راولېږلې، ته د شیطان قاصد یې چې دا خبره ته ماته راوړي چې فلان زما په باره کې دا وایي او دا وایي. زما ورونو، زموږ اسلاف څنګه د غیبت څخه د بل مسلمان د عزت حفاظت څنګه کول او خلک څنګه خلکو ته څنګه پوهنه ورکول؟ ځکه زما ورونو، دا غیبت اورېدل هم سخت ممنوع دي. چې یو سړی په مجلس کې، هغه مجلس کې موجود وي چې په هغه کې د بل چا غیبت کیږي او دا یې مابینس کې ناست او غیبت اوري، دا یې پخپله غیبت کې شریک نه دي، لیکن دا غیبت دی اوري ناست دي. جناب میمون رحمه الله په مجلس کې د یو بادشاه په باره کې غیبت کیدل، دانو خاموش و دا غیبت اورېدل. و شپه چې راله، بیا په خوب کې ورته یو سړی راله او ورته دا وایي چې تا د یو حبشي بدبودار غوښه خوړلې دي. نو دا یې پوښتنه کوي، دا څنګه؟ ده ته هغه سړی په خوب کې ورته وایي ستا د غیبت د وجې څخه. نو دا سړی ورته وایي، ما خو غیبت خو نه دی کړی، ما خو څه شوالې بدوالې هیڅ خبره ما نه دی کړی، غیبت خو بل چا کول. لیکن دا سړی د دې خبرې جواب کې څه ورته وایي؟ لیکن ته په دا مجلس کې موجود وي، تا یې اورېدل او ته په دې کې راضي وي چې دا خبره کیدل، تا یې منع نه کړل، ته خاموش وي، گویا کې ته هم په دا غیبت کې برابر شریک یې. نو ځکه غیبت اورېدل دا هم په اسلام کې سخت منع دی. چې یو څوک دا فکر وکړي زه په مجالسو کې کښېنمه غیبت نور کوي، زه خو الله په دربار کې به ماخوذ نه یم، عند الله زه به ګناهګار نه یم، نه، دا د دې وهمو ګمان دی، دا د ده خام خیالي دی. لیکن دا که په مجلس کې موجود دی، دا هم برابر په دا ګناه کې دا شریک دی. ځکه زما ورونو، دا
غیبت سره د انسان نیکیانې د انسان هغه شوالی هغه مسلسل ضایع کیږي. بل روایت کې دا خبره د دې وضاحت راغلی دی، قیامت په ورځ د جهنم پروانې هغه کارډونه به تقسیمیږي. هغه وخت کې یو سړی ته به د ده نامه عمل به ورکول کیږي، هغه به خپل نامه عمل به وګوري، چې وګوري خپل نیکیانې بیا په هغه کې به هغه ونه ویني، بیا به هغه دا وایي این حسناتی این حسناتی، زما هغه ښه کارونه چې ما په دنیا کې کړی وي هغه ښه کارونه خو په دې کې نه معلومیږي، په دې کې خو نه دي مندرج هغه لیکل سوی نه دي. دا د ابو امامه رضی الله تعالی عنه په حدیث کې د دې وضاحت دی، ان الرجل لیؤتا کتابه منشورا، کې قیامت په ورځ سړی ته خپل نامه عمل واضح په طور باندې ده ته به ورکول کیږي. فیقول یا رب فعین حسناتی کذا و کذا عملتها لیست فی صحیفتی، دا چې دا نامه عمل وګوري وایي زما خو دا عملونه وو، دا نیک عملونه ما کړی وو، دا خو زما په صحیفه کې نسته. فیقول، الله تعالی به ورته ووایي محیت باغتیابک الناس، ستا دا ټول عملونه چې تا په دنیا کې کړی وي دا ټول ستا د خلکو د غیبت او چغلي د وجې څخه، چې تا د خلکو غیبت کول چغلي کول نو ځکه دا ستا نیک عملونه ټول ضایع شوي دي. زما ورونو، دا څونه یو بیانک او خطرناک خبره ده چې انسان په ځان خبر نه وي د دې نامه اعمال به ضایع شوی به وي. امام محمد بن سیرین داغه اسلوب او طریقې څه شی وو؟ کله چې داغه په مخ کې یو د چا عیبونه به بیانېدل نو امام محمد بن سیرین فوراً داغه خوبیانې هم بیانول، او هغه سړی ته چې چا د بل مسلمان عیبونه بیانول هغه ته به وویل چې د دغه سړی دا عیوب دي دا نقایص دي، نو دغه خوبیانې هم سته، دا خوبیانې دي، دا به ورته وشمیرل. صفت الصفوه کې په دریم جل کې د دې وضاحت دی چې زموږ اسلاف دغسې د خپل د بل مسلمان دفاع به کول، د هغه عزت ساتنه به کول، ځکه د غیبت کولو واضح ممانعت په احادیثو کې نبی علیه الصلاة والسلام څخه د هغه ورود سته. نبی علیه الصلاة والسلام دا فرمایي یا معاشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان إلى قلبه لا تغتاب المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، اے د مسلمانانو هغه معاشره چې په ژبه باندې د اسلام اقرار کوي، لا تغتاب المسلمين، د مسلمانانو غیبت م کوي، دا هغه غیبت څخه ځان وساتی، او دا غوی پټ عیوبونه دا غوی پلټنه م کوي، دا غوی پسې تاسو مګرځي، ولا تتبعوا عوراتهم، دا غوی د عیبو پلټنه تاسو ونه کوي، دا غنه ځان وساتی. دا وګوره دا څونه واضح ممانعت دی امام الانبیاء حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم څخه. ځکه زما ورونو، باید موږ او تاسو احساس وکړو چې دا غیبت کول، د یو بل مسلمان عیب لټول، هغه بل خلکو ته بیانول، دا څونه غټ ګناه دی. دا د قرآن مجید آیت څخه او دا احادیثو او دا آثارو څخه دا واضحیږي، دا یو ډیر غټ یو لوی ګناه دی، او زموږ د اعمالو د نیکیانو د شوالو تباهی او بربادی دا سبب ګرځي. الله تبارک و تعالی څخه دعا دی چې الله تبارک و تعالی موږ د خلکو د عیوبو بیانولو څخه ځان ساتلو توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ، وصلی الله علی نبینا محمد وعلى.
د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږ پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.